ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی ناصري، ستاسې ورور، ستاسې ملګری. تاسو ټولو ته ښه راغلاست وایم د پروډکټ هنټینګ بای فري ټولز اینډ ایکسټینشنز د 12م کلاس ته. نن غواړم دوستان تاسو سره په یو بل نوي ټول باندې خبرې وکړم چې دا د امازون خپل د امازون د خپل ویب سایټ ټول ده. صحیح ده چې دې ته ویل کېږي امازون ریونیو کالکولیټر، چې د دې څومره استعمال ده، صحیح ده، څومره یوسیجز دي، څومره فنکشنز دي، هغه په باره کې به انشاءالله تاسو سره خبرې درکړم. خو غواړم یو بله خبره at the beginning of this class تاسو سره زه نوټ کړم، تاسو ته دا خبره وکړم. هغه دا ده دوستانو، ګوره چې څومره دا کورس موږ په خپل یوټیوب چینل باندې اپلوډ کوو، نو که غواړئ چې صحیح دا کورس تاسو صحیح دا درسونه صحیح په ذهن کې ستاسې کښېني، نو کوشش کوئ یو پلیلیست مکمل ګورئ. صحیح ده، که هر یو پلیلیست ګورئ پوره یې ګورئ. صحیح ده، داسې نه ده چې ته د اول کلاس نه تېر شي درېیم کلاس ته هغه شي بیا خامخا هلته ته کنفیوز کېږي. نو مین خبره مې دا وله چې همیشه هم یو درس لیده له هغې نه ځان ته نوټس جوړوئ. څه کوئ؟ هغه ځان سره یو کتابچه کې نوټ کوئ او بیا په هغه ټول باندې پریکټیکل کار کوئ. دا بیا ستاسې صحیح په ذهن کې کښېني. صحیح ده که نه؟ دا کوم مین ټول یوسیجز دي هغه ځان سره په یو نوټ بک کې نوټ کوئ، د هغې وروسته په هغه باندې پریکټیکل کار کوئ چې دا ستاسې بیا صحیح په ذهن کې کښېني. نو راځو په یو نوي ټول باندې خبره کوو. لومړی راځم دا په نوټ پیډ کې ځان سره نوټ کړمه چې د دې نوم ده چې دا د امازون خپل ټول ده، 8 نمبر ټول ده. دې ته ویل کېږي امازون ریونیو کالکولیټر. دا د امازون ریونیو کالکولیټر ده، چې په دې کې موږ څه کوو؟ دې کې موږ د پروډکټ پروفیټ او لاس ګورو. صحیح ده، دا د امازون یو خپل ټول ده چې غواړو اوس په دې باندې یو څو پروډکټس تاسو چیک کړم. راځم دلته خپل ګوګل کروم ته. صحیح ده، نو دا به دلته ولیکم چې امازون ریونیو کالکولیټر. صحیح، زه د یو کې مارکیټ دپاره دا استعمالوم، زما یو کې مارکیټ پلیس ده. صحیح شو، امازون ریونیو کالکولیټر انټر کړم دا چې څه ایشو ده. Amazon Revenue Calculator UK. صحیح شو، یو اف بی کالکولیټر په دې باندې کلیک کړئ. هغه وروسته کنټینیو ایز ا ګیسټ. ښه دا مسله راغی. ګوره په یاد ولرئ چې هر یو مارکیټ کې کار کوئ، نو ګوره دلته که زه یو کې ورکړم ما سره دا مارکیټونه راځي. که تاسو چېرته ډاټ کام ورکئ، همدلته دوباره ستاسو په مخ پر وړاندې ګوره امازون ریونیو کالکولیټر او دلته ډاټ کام که زه ورکړم، هغې وروسته انټر کړم، نو ګوره دې یا کې به ما سره کوم کنټري شو کېږي، دواړو کې به فرق وي. ګوره دا هم کنټینیو ایز ا ګیسټ. ګوره په دې کې چې کوم هېوادونه شو کېږي، یو ایس د کینیډا، د میکسیکو، د برازیل ده. اوس په دې کې ګوره په دې کې موږ سره ډفرنټ مارکیټونه دي. اوس که دا زه اوپن کړم ګوره صحیح شي که نه، یو د بل نه مختلف دي. نو غواړم ته زه یو کې مارکیټ دپاره استعمال کړم، یو به خیر اوپن کړم، دې باره کې به هم تاسو سره دواړه سیم دي، دومره فرق پکې څه هم نشته. ریونیو کالکولیټر ډاټ کام دواړه اوپن کوم، دواړو باره کې سره خبرې کوم، هېڅ فرق هم پکې نشته. دا څه کوي؟ دا د یو پروډکټ پروفیټ او لاس تاسو چې کوئ د دپاره استعمالېږي. صحیح ده، نو راځم کوم پریویس ټایم کې چې پروډکټس یو کیورډز به دلته ورکړم ډاټ کام ډاټ یو کې ویب سایټ کې، که دلته دا اوپن کړم، دا خو خیر پریویس ټایم کې دې باره کې خبرې کړې. نو خیر زه یو نیو ټیب اخلم، دلته زه به یو کیورډ ورکړم. فار ایگزامپل دې ته به څه کیورډ ورکړم؟ ښه، دلته به زه سمپل کیورډ ورکړم چې لاوډ سپیکر، یو کیورډ به ورکړم لاوډ سپیکرز. یو کیورډ مې ورکړ، ما سره ډفرنټ لاوډ سپیکر یې راغلی. نو فار ایگزامپل زه یو دا اوپن کوم، یو مې دا اوپن کړ، یو به دغه پروډکټ اوپن کړم او یو دا پروډکټ اوپن کړم. دا درې پروډکټ یې ما اوپن کړي. ښه، زه اوس ګوره دا پروډکټ دا په دې مارکیټ کې دا به تقریبا په 14 پاونډه باندې خرڅېږي. صحیح ده، دا پروډکټ ده او په دې کې زه غواړم مطلب چې دا پروډکټ زه هم خرڅ کړم په امازون هغه باندې، نو که دا په 15 پاونډه په 14 پاونډه خرڅېږي، نو دا باید زه د برانډ ډسټریبیوټر نه په څو کې واخلم چې زه په دې کې پروفیټ وکړم. نو اوس ګوره دا په دې پرایس باندې خرڅېږي، نو د دې دپاره چې د دې پروډکټ تاسې پروفیټ څه چیک کړئ، نو د دې پروډکټ اسین تاسو ځان سره کاپي کړئ. صحیح ده، نو دې دپاره موږ سره ضرورت څه شی دی؟ اسین سکرول ډاون کې راشئ، پروډکټ انفارمیشن ته راشئ، دلته تاسې پروډکټ انفارمیشن ته
چې دلته به تاسو کتلی شئ چې SN چې چېرته یې لیکلی ویټ دلته ده ګورئ SN دا ځان سره رایټ کلیک پې کوئ او د هغه وروسته کاپي کوئ دا راشئ دلته راشئ .com.uk ویبسایټ دلته خپله کرنسي GB چې ده هغه وروسته ګوره سرچ SKU ټایټل ISBN UPC AN or SN موږ SN سرچ کوو دلته سمپل ده SN زه دلته کلیک کوم د هغه وروسته په سرچ باندې کلیک کوم صحیح شه د امازون ریوین کالکولیټر ګوره د دې فایده څه شی ده د دې کالکولیټر اوس دا پروډکټ پر مارکیټ کې په دې پرایس باندې خرڅېږي صحیح نو دا تاسو ټول دلته تاسو د امازون مکمل فی درته ښیي صحیح ده چې په هغه کې ریفرل فی ده پر آیټم فی ده پر آیټم فی ده په یاد ولرئ د امازون دلته لیکلي خو دا اکچوال موږ کې د امازون موږ نه اخلي صحیح ده موږ نه صرف دا ریفرل فی اخلي صحیح شه امازون فیس کې موږ نه کوم یو فی اخلي ریفرل فی یو دا فی ده د امازون بل فولفلمنټ کاست د امازون دا فی کې د امازون راځي او سټوریج کاست د دې دا سټوریج کاست ده صحیح شه نو دې کې موږ راځو کاست اف ګوډ سولډ ګوره په 15 پاونډه د مارکیټ کې دا خرڅېږي چې تا ته په مارکیټ نه دا په څو تمامېږي فار ایگزامپل دا ورته وایم دا ماته مارکیټ کې دا په 15 پاونډ باندې تمامېږي نو دلته تاسو کتلی شئ په دې پروفیټ کې دې پروډکټ کې دا څومره پروفیټ ده که ته ورته وایې دا پروډکټ ماته په مارکیټ نه په 30 پاونډ کې تمامېږي نو بیا تا ته کلیر لیکي چې دلته ستا لاس ده صحیح ده ماینس کې ده یو په ریډ کلر کې تاسو دا لیکي صحیح ده فار ایگزامپل زه ورته لیکم ماته په 20 کې دا تمامېږي د مارکیټ نه نو ماته څه وایي دا ستا دومره په دې پروډکټ کې پروفیټ ده اسټیمیټډ سیلز مطلب فار ایگزامپل ته وایي چې فار ایگزامپل که زه د میاشتې دا تقریبا 30 دانې خرڅ کړم نو زما پکې څومره پروفیټ شه ته د منتلي حساب هم ته کولی شي صحیح ده صحیح شه دوستانو نو سمپل دا بیا ته یې ولیکمه یو صحیح شه نو دا بیا تاسې کتلی شئ پوره معلومات تاسې درکوي چې دې پروډکټ کې تاسو څومره پروفیټ ده صحیح شه دوستانو دا د امازون ریوینیو کالکولیټر چې ګوره دې کې موږ ته 2 آپشن نه کوي صحیح ده امازون فولفلمنټ اف بی آی ماډل چې کوئ تاسو به دې کې دا دلته به کار کوئ صحیح ده او که چېرته اف بی آی ماډل کوئ نو تاسو به دې ګوره سیم پروفیټ زه دلته ورکوم دا پروډکټ ماته په مارکیټ نه په 20 تمامېږي او زه دلته ګوره دا هغه دلته هم زه لیکم ورته او بل دې ته هم دوستانو خیال اوسي چې په یو کې مارکیټ کې موږ نه ویټ اخلي ویلیو ایډډ ټیکس 20% په دې پروډکټ کې دا ویټ راځي دومره ټیکس پکې راځي هغه څه چې تاسو څومره پروفیټ تمامېږي هسته پروفیټ ده نو اوس ګوره همدا سیم 20 پروډکټ که زه دلته مو کوم ګوره دلته ماته پروفیټ زیات ده او دلته کم ده دا ولې دی چې دا اف بی ایم ماډل ده په دې کې دا پروډکټ به ته په خپله شیپ کوي کسټمر ته او دا ته امازون شیپ کوي صحیح ده هغه فی ته امازون کټ کړي دي ګوره ریفرل فی د دې څومره ده 2.57 ریفرل فی او دلته ګوره ریفرل فی د دې څومره ده 3.32 بل پر آیټم فی دلته پر آیټم فی لیکل شوې ده خو واقعا د اخلي نه امازون صحیح ده فولفلمنټ کاست ګوره 3.5 ده دا 3.5 دا ستا خوښه ده چې دې ته څومره کاست راځي به دلته ورته لیکي 0 یې دلته ورکړی ده صحیح ده که بل ته خپل حساب کول غواړې دلته هم ته ورکولی شي چې په دې پروډکټ باندې ستا څومره پروفیټ باندې راځي هم دلته ته ورکولی شي خپل حساب چې کوي ویم ماډل چې کوي دا اف ویم ماډل لپاره دا اف وی لپاره چې موږ به دا استعمالوو صحیح شه دا د اف ویم ماډل لپاره ده او دا د اف ویم ماډل ده دې ته امازون ریوینیو کالکولیټر وایي دا څه کوي دا تاسو ته د پروډکټ یو پروډکټ په مطلب پروفیټ ته چې کول غواړئ نو دې دلته چې کولی شئ همداسې داسې هم هغه زه دلته اوپن کوم که یو ایس مارکیټ کې همدا سیم اسنس زه دلته پیسټ کړم راشم دې ځای څخه دا اسنس دې نه راخلم او د هغې وروسته دا په یو ایس مارکیټ چې کوم چې په یو ایس مارکیټ کې دا پروډکټ لیسټ ده او که نه ده نو پروډکټ میچز فار ایگزامپل دا پروډکټ میچز دې پروډکټ دا یو کې مارکیټ فار ایگزامپل ته ما څو سجیسټ کېږي دا پروډکټ سرچ کوم فار ایگزامپل دا پروډکټ ده 22 کې د دې پرایس د مارکیټ پرایس د 22 ده صحیح ده په دې هم ته خپل ګوره هلته ویلیو ایډډ ټیکس و او دلته کوم هغه لیکي دلته موږ سره هغه ټیکس نشته ده بیا صحیح شه ګوره دلته کتلی شي 20% ویټ ده دې تر ملګري وایي چې په یو کې مارکیټ کې ټیکسونه دي هغه دا 20% ویټ ده چې پر یو پروډکټ اخلي بل میشلینیس کاست څه ته وایي میشلینی کاست دا تریپل کاست دلته موږ $1 زیاتره ټایم دلته اچوو صحیح ده چې کوم د تریپل کاست راځي دلته ورکوو موږ صحیح شه دوستانو امید لرم په دې درس باندې پوه شوي یاستئ که بیا هم کوم ځای کې پوښتنه لرئ له ما څخه په کمنټ سیکشن کې کولی شئ انشاءالله خپل کوشش کوم چې ټول نه ښه ځواب درکوم دا و د نن ورځې درس مننه کوم تر بلې ویډیو الله حافظ